زه یقینی دا خبر کوم ما به تاسو ته بس خبری کلی حکومت نه مناسب نه کاری دا بس خبری کول او دا عبادت ذکر کول دا ما ته مناسب نه کاری ما تاسو ته بس خبری ذکر کړي اگر تجربی خبری ما ته نه مناسب نه کاری کله نه کله به شیطان به انسان ته ځان دې غټ کار کوي تم شو کی او من کمزوری انگار بندگان دې الله تی باندې یقین وساته مضبوط او د شپې را پاسه د سحر منځ ته نږدې او الله ته خپل مسئله بیان کړه بیا ګوره چې الله یې دل حل کوي کنه ښه ابروج ډېرې یو خبرې نه مې تعجب و زموږ یو ملګری دی عالم دی عربی دی هغه یو مجموعه ده په هغې کې د علمي مسایل او بحث مباحثې او دا کیسې پکې روانې هغه په هغې کې دا خبره وکړه ډېره ناشنا که حدیث کې درځي چې تاسو دعا غواړئ نو یقین وساتئ چې دعا به در الله قبلې دویم ستومانه کېږي به نه چې یاره ما دعاګانې ورته قبول نه شو ما ورته قبول نه شو او پرېږدي نه موږ څه چل کوو موږ څه ته یو پیر تکړه سړی دوه درې پیرې بیا په مولي صاحب پسې ګرځي نه قبلېږي هغه ملګري عربی دی او ډېر تکړه عالم او زموږ نه یو موږ چې کله سبق وینو هغه زموږ نه یو دوه مستوا هغه دا خبره ذکر کړه په مجموعه کې وایي نه کالونه مې الله ته یو سوال کوو نه قبول څومره تعجب کې وسو دا خبرې چې را ژوندې کړه ټولو ملګرو په دې خبره ډېر یو دغه وکړو هر یو د دعاګانې کولې چې دا خدای ناشنا طرف ته زموږ توجه راکړه نو د الله شکر ادا کوو دا خبره مې دې دپاره وکړه چې د الله شکر مې ادا کوو بل ته استه مې په کوم یو نصیحت درکوو وایي نه کاله مې د الله نه یو شی وغوښتو نه دی شکر نه کاله مې د الله نه مسلسل دغه سوال کوو چې ضرورت مو حاجت خپل ونه وي سحاجت مو نه کاله وی کریم رب را نه کاله باز را نا یو ملګری و چې کریم رب دل در کو کریم رب د ما لوی امتحان را وسته چې نه کاله تلې گیه ایمان پوره خبرې مو پوره کمزوري ایمان نو ولا خلک یو مونږ بس یو کار بس یو عمل بس یو دعا بس او ذکر بس یو د الله یاد ول بس یو شړې نه کاله الله ته کدي سلف ور تاریخ رواله مونږ ته بګو واقعي معلوم یو سوس کاله لګي خدای زته ته یو یو واقع م بیان کړی چې ما پخپله ولیده زم ما ته پته دا کثرت معلوم نه چا خبر او کزی دا سوال تاسو نه وکم کوم چې ته ناست او کوم چې را بیان اوریو اینی چې ته ما ته یو مسله خپل یاد کړه چې ته پکې ډیر زیات الله ته سوال چې هغه څومره دا ډیر زیات چیرې کړه ته به اپته ولا وګی شو اپته سوال مو ته الله ته نه کو اپته مو ته دعا غنی نه غوړو به دا ویره چې قبول نه شو یره چې قبول نه شو زه حیران شوم دا ملګری دی ایمان ته او جذبی ته او به خوش سبحان الله دا مؤمن شاجبه شکر ادا کول لپاره دا خبره کوي الله شکر دی یا رب لك الحمد انه کال من الله نه شوفتونی راکو او منغه هو انا نه منغه شو کیو منغه تکا پرکا چې بس وش وګړو او بس کارو ډیرو چت خلې کیو ډیرو چت بندګان دی الله چې وش دعا وګړو رو جماعت کې چې ما خام منځنه بد کار شي کدی لید چې ما خام نه بد شي او کوونه شي نه به ګرځي په مولا په شي یاره مولا چې دعا غاری نه کوي یاره زما دا شي چې که په ځاني پوره یقین دې 100% چې زه خو برابر یم خو دا دعا ولې نه کوي لکه چرته دې ته سوچ نه لیکړي چې دا دعاګانی خو الله قبلی ده خو الله لوز کړي ده الله رښتینه ده په خپل لوز کې او چل با په ما کې ما کې سي چل چې دې ته سوچ نه کوي راشه زه خپل ځانو ګورم چې ما له سي چل چې زما دعاګانی نه کوي نه نه دې 100% یقین دې چې زه خو برابر یم زه ما له سي چل زه خو برابر یم خو چې الله ولې نه قبلی دا اوس دې ولې سي نه ته پوښ نو د شپې دعاګانی را پاس وی ګور زه چې الله سي وای الله دې دا ټیم کې و جوړوت ایو مسلو ته اور مخی ته به ګوره چې څنګه دلته